ايوه السلام عليكم سنجي ماما خي لك بلالة ماما بلالة بلا بلا ناس داخل هم كان ماما سر خلاص دي ايه خلاص دوانا ورزو ما پرون خار کرده دي او نن دي بيا مزا خون يارا ماما سالي اخباره سالي وران دي وسين جلا سرات راوانا ايه آسي بچو تي گيله گي ورازا كي نگب وصل ورزو بي او ورزو سچي بي ورشو رازا خیر لگا خمارا سلام علیکم خیرونه لو جوړ تک لا ماشاءالله څنګه رو سلام علیکم کینه بلالا کینه خیر څنګه یار خیرون خیر دې خیر دې برابر خیر خیر پد دینه لگی مړ بی خپت درکتی نه لگی یار مصروف یو کارونه مارونه سي موږ کو بتا بس راغ یو ضروری خبر هم درته کوله یار خو تو خو بقاره گی نا ناولی بقاره گم بلالا خبر دیسی ده چی مونگا وایو که مونگا اتاس تو کو نتو با بقار شه ایس خبر نیشتا خبر دیو که ایس پرابلم نیشتا تا زمان زده سر خاک خبر ده ماما دی بیا قاری گی مانا دوس دیسی خبر نده جی ده بقار شی مانا او که وطا جا مانا دی قاری گی کنه ماما نا قاره گم کنه یار مانا قاره گی با مانا واس کم در تو بی خودا اشتا چی قاره گی با مانا او نو او که خبرو که نکاره مالا تو کاره گی یارا خدا اشتا تو کاره گی ما تا پتر چه کاره گی با نکاره گا خبرو که سا خبر دا مالا خبر خو دیر جوار خبر دروری نو سا خبر دا خو کتا تا مکلا کنه نو ٹک پا پی تو با بی کاره گی نا پی کاره گم تو خو ہے کنه سا خبر دا پی نکاره گا خبر خبر خراب زنا کارے گا مالا تا خبرو گا زنا کارے گا خبر را دکا اور اور خودو کارے گا تو ما نور لے ونے کے بلالا قسم دے ما لے ونے کے مالا خبر تو گا تو سا خبر ہے جسی خبر دا رور چی اغا گل زریف شاہ نا دی اغا نمانا تو با کار شے کنا یارا نا کارے گا مکانا مامو مانا تو کارے گا دا دے وہ سمتا حالا کسو نا کارے گا کنا یارا یارا خوب افتیم چا کار نا کارے گا خوب اسو کا خبر کنا ارے کہنا کیا چاہتے ہو خود پی کارے گی نو تو دارے ہوگا ہے نا کارے گم کانا تا خبرو کا سا خبر دے آرہ ماما خبر ہوتا ہوگا ماں ماما را سڑے پوئے کا وی رہتا مڑا خیر دے گورتے ہوئے آرہ تا سا خبر دا مڑا دونے دا بگه تمامه ونه که زاری ما پمپو دراله در کرا خبر رادو که قسم دیده ونه که نه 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 مالا تو نہ ویلی سڑے قاری گی او گورا او کما کر شی دی زل نے کمی سم دی اس تو او میرا کا گزارا بہت بڑا ہے زکا مت جوڑی رہتے تھے ماما اور یار کو